भुजी रखें, भुजी समेटें तू रखें। माशाल्लाह زموږه کوم سم د ګران دوار یواز موجود دی الحمدلله او تقریبا دا په یو شو روسي تقریبا لاس مور ګورې خو چې څو ګڼټو کې وړه کوي کنه 10 من د 24 ګڼټو کې دا وړه کوي او ار ټیم د دې دروازې کولا وی ار ټیم سټیم دې تر اتلې شي دا په باندې نشته چې را دا په باندې یا په خانه ریواج دی الحمدلله د دې د وژنې د دې په خواني د دې د غو د وژنې غمینه محبت اگر سم وږي کله چې دای دا ورته دانی دلته ورارته او په دې کې ورته دا خطر رواني دې سره دې ته وبره ورږي دا وړکی غونډه کې کلیک دا زمونږ پښتا کوری علاقه چې د دې درې مثال نشته په خایسوالی باندې چې دې څومره خایسواله ده ماشاءالله دا بره چې ښکاري دا د جرن دینه شاته دا جرنیټر دې تم پن بجلی وای دا وبونه جوړه شوی دا خپل بجلی دا خایسته خور چې دی کی خلق بګی د میان وخکار هم کوي ډیر په مینه محبت دا غشوا جرنده خایسته علاقه په دې علاقه کې به الحمدلله هر قسم میوه علاقه کیر در افر دیر کی تاستا هر قسم میمو میلاوی گی در مالتی نوالا تر در هر شی پوری و السلام